اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وسلم۔ سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ لکہ سوال دا دے استاسو چیرہ دتا بسنگ پتہ لگی چی زمان ایمان کامل دے پا اللہ باندے او یوم آخرت باندے، ٹھیک دا؟ دا سوال دے کن نو دا دے جواب دا دے چی لکہ تب دا خپل اعمال و محاسبہ کے تب خپل عمل تا گوری۔ وجاءت کل نفس مع سائق و شہید، قرآن پاک آیت چھتے کن چی ہر یو نفس براشی او داغ مخامخ چی کم دے، یو شڑون کی بی او یو با شہید گواہ بی۔ وجاءت کل نفس معها سائق و شہید، ہر یو نفس براشی او دتبا یو شڑون کی او یو گواہ بی۔ نو گورا انسان دا خبر سوال ستاسو ډیر مزیدار دی، د انسان عقیده اظهار داغه د عمل نکیږي او عمل گواه دی د دپ عقیده باندې۔ نو عمل خو زمونږ مونږ ته مخامخ دی کنه، زمونږ ذهن کې چې کم فلم چلیږي کنه هغه مونږ ته پته ده کنه، بل چاته پته نشته۔ زمونږ ذهن کې چې کم فلم چلیږي یا چې کم ارادی دی او دغه دی آغا ارادو باندے آغا عقیدہ باندے زمون جون نم جوروی، نو کستا جون ایمان باللہ او یوم آخرت باندے دا دے مطابق ہوئی کنا، لکا دا خو انسان بیا خپل محاسبہ بکے، حاسبو قبل انتو حاسبو دے کنا، نو دے با خپل محاسبو کی چی بای دا دے جون تیرولو زمان نیت سرے۔ ار چاہتا خپل نیت معلوم دے کنا چیرا کچا دے شتا نشتا پوختے، نو دا ہر چاہتا دا خپل دا نیتو نو پتہ لگی کنا، نو لکہ دے پا خپل محاسب دے خپل دا آدھا دے کنا دا قرآن پاک آیت تے، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا۔ دہر اعمال دہر انسان آ کتاب چکم دے دد مرے کے پروت تے، او قیامت پر روز باندے با کتاب دد لاس کی بور کما چی تخپل کتاب اولولا نن من خپل کتاب لستی شو، نن خپل کتاب من ننم لستی شو، خپل عقائد خپل عقائد ز چکل عقیدہ دغا نزد دا یری گم چرا دا خلق چکم دے نو عقیدہ چکم دے نو بس آ ٹپیکل عقیدہ لفظ تباوری۔ عقیدہ مطلب دا استا دا جون تیرولو یقین سدے، تو سد بارا جون تیرے استا مدعا سدہ دا دے جون تیرولو نا، نو عام طور باندے مدعا چکم دے دنیا دا او ما فیہا دا، بس بل سا سوچ نشتا گورے دمو، نو چی سوچ نشتا عمل سا عمل خو برباد شو کا نا، عمل ختم شو، تو چی سکے داغے چونکہ نیت ستا دنیا شو اللہ نہ شو نو بیا غیر اللہ شو، بیا غیر اللہ شو نو دال کا پخپل انسان محاسبہ بکی۔ دقا دی کنا التسو وما هم بمؤمنین، نو خو دو خبرې شوې، مطلب دا چې په ما ډیمانډ یو دی او خبرې دوه شوې کنه، لکه دلته فلا خوفن او دلته وما هم بمؤمنین، هلته مؤمنین مطلب دا چې دی به اوږې پاتې شي، او دلته دا دده بس خوف و غم نه وي، دی به موړي یا اوږې ده او یا مړه ده کنه، دلته مطلب دا ته به موړې، ته بس موړ به شي، تا سره بهس غم نه وي۔ دلتم دے التا بجائے التا مطلب دائے چھ تب اوگی پاتش، لکہ التا نیگیٹو کے لاڑا عدلتا پازیٹو کے دا، نو مسلمان بغالبی کنا مومن بغالب وی، نو دا ایمان لکہ ایمان تقاضا دا اللہ پاک منگنا دا ایمان تقاضا کی، یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا باللہ، ایمان تقاضا شو کنا، مالکم لا تؤمنون باللہ والیوم الآخر، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، ولی مومنانو پر آغا وقت نیر آغلی چی دا دی زرون اخکتی شی دا اللہ یاد تا تقاضا خود دا کنا،
نو چې تقاضا باندې مونږ احساس وکړو او ایمان بالله راوړو او په یوم آخرت باندې راوړو نو بس بیا به مونږ غالب یو په دې دنیا کې ګورې. ولې چې مؤمن به غالب وي، انتم الاعلون. نو مؤمن نشته نو مغلوب دی، نو چې ایمان مؤمن پیدا شي نو بیا به دې غالب وي. لکه کامیابی ګور خو الله پاک خولی دی چې بھائی تاسو به غالب وي او زه به ستاسو مدد کوم، زه ستاسو بشاین او خدای چې تاسو ایمان مظاهره وکړئ کنه هغې ته مونږ تیار نه یو. ولې چې دنیا مونږ ته خوږه ده، دنیا خوږه شوه او الله پاک محبت لاړو بس پاتې شو. نن د 500 نوټ زیات خوږ دی د الله د محبت نه. الله باندې هو جان و مال قربان دي کنه، هو هغه قربانۍ ته مونږ تیار نه یو. لگ لگ سیزونو کی بس دین خو اصل قربانی ده کنه، چې ته د خپل اول د خواهشاتو قربانی ورکې، خپل یقین د باطل یقین قربانی ورکې، نو دا ټولې قربانۍ چې کوم دي الله پاک غواړي مونږ یاره ګورو به وکتې بشي اوس هم کیدی شي کنه. لکه قرآن خو در قیامت پورې دی کنه، کیدی خوشي خو چې څوک ځان د دې اهل کی. اوس زه تاسو ته وایم چې بھائی راځئ مونږ دا لږ خلک چې کوم دی دا ایمان روڑو الله باندې یوم آخرت باندې او یو تحریک شروع کوو، خو هغې ته هم لکه لږ کسان هم نه تیاریږي ورته کنه، لږ کسان هم نه تیاریږي. او غلبه چې کوم دی الله پاک لیکلی چې بھائی ته به غالب یې. 313 کسانو نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوازې ہوگا نا، یوازې او بیا چې کوم دی 23 کې اغله الله پاک فتح ورکړ کنه. نو نن هم دغه شی دی، د الله قانون خو بدلیږي نه، که د الله رسول یو که د الله بندګانی. ان حزب الله هم الغالبون شته په قرآن کې کنه، دا د الله لخکر دی او الله لخکر به غالب وي. نو الله لخکری جوړولو ته څوک تیار نه دی. شیطان لشکر که ته د الله په لشکر کې نه نو ته شیطان لشکری ګورې. خو بلسان هی نه دی ویلی کنه، نه نه ویلی دی کنه، مطمئن بالایمان مستیقن به قلبه. دا حدیث تا ونه دی، دا الفاظ تا ته یاد دي. خو ټیک شو کنه، زه چې کم تاسو ته وایم د حضور صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ، من قال لا الہ الا اللہ مستیقنا به قلبه، حدیث تے صفا چې د زړه په دی باندې پورا کامل یقین دے د نو دے به جنت ته داخليږي. او دا خو ګوره که بالفرض دا لسانی خبره ته مونږ وړو، زه چلو لږ سات ته پاره دنیا کې کم یو خبر په جب باندې مونږ دغه دی. یو شوروم کې گاڑی ولاړ دی 50 لاکھ روپو، مثال په تو ته وای دا مال راکه او ما واغستو پیسې نه ورکې در به کیدله پو دال له چڼو والا سودا کریاڼې والا نه پیسې نه ورکې، 10 روپۍ نه ورکې نو تاله به در کیدله. په ژبه باندې کم یو قانون دی یار، دا لکه عجیبه غوندې خبره چې زموږ ذهن ته دا خبره چې بس د ژبې ایمان چې کم دی کافی دی. دنیا کې لکه نشته یو قانون کې دا شی نشته چې ته لکه بغیر پیسو نه بغیر د ادایګۍ نه څه سودا تا ته ملو شي. لکه هسې د سوچ خبره ده کنه، کیلو پیاز تا له څوک هسې نه درکوي چې یاره کیلو پیاز راکړه لکه بس اخلم په کار مې دی راکړه واخله، چې ګوتی تیار کړي ته پیسې نشته. نه نه ګوره ګوره، یو خو د عقل خبره ده، بیا د قرآن خبره ده. قرآن اول دی کنه، زه وایم حدیث هم د هغې تابع دي. خو الله پاک دلته څه فرمایي، لستم علی شین حتی تقیم التوراۃ والانجیل، تاسو هیڅ حقیقت نشته چې څو پورې ستاسو لکه دغه نه وي کتاب باندې عمل نه وي یا ایمان بالله و یوم آخرت نه وي، ستاسو هیڅ حقیقت نشته. ګوره حدیث ته ته رستو لاړ شه، هغه هم ټیک دی، تو ته دې آیاتو باندې ولې غور نه کوې؟ د آیاتو باندې هم غور پکار دی کنه. او کنه
دلتم دا دغه ان الذين امنوا دا یو ځای خو نه دی ټول قران د دې ډک دی چې د ایمان تقاضا ته ایمان تقاضا یو تزکیه نفس هم ده ته تزکیه نفس نه کول غواړي ته وایې زما ګورو به کدی به شي سړیا دا کومه بلا ده تزکیه نفس واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.